السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امید لرم چې ښه به یې وئ. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری رفیع الله خان د خپل یوټیوب چینل نه، او تاسو ته هرکلی او هرکله راشئ. ګرانو کتونکو اوریدونکو، نننۍ ویډیو ده زموږ د فیسبوک پیج باره کې. نو تاسو څنګه کولی شئ چې ځان له د خپل فیسبوک پیج ډېر په اسانۍ سره ساز کړئ. نو په دغه ویډیو کې موږ تاسو له د فیسبوک پیج طریقه درښیو. مهرباني وکړئ چې ویډیو به راسه یو سیکنډ هم سکیپ کوئ نه، او ویډیو به راسه طرفه یې ګورئ. او د ویډیو له مخکې که ویډیو خوښه شوه نو ویډیو لایک کړئ، خپلو ملګرو سره شیر کړئ، زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، او که څوک هم د فیسبوک د لارې ګوري نو زموږ د فیسبوک پیج هم فالو کړئ دغه رنګې معلوماتي ویډیوګانو دپاره. نو راځئ زما سره. سو لیټس بیګین. لاړ به شي خپل موبایل کې فیسبوک اپلیکیشن ته. فیسبوک اپلیکیشن به آن کړئ. ټیک شو. دا هم چې کله آن کړو نو تاسو به دا بره کونج کې ښکاري 3 لاینه. تاسو به سمپل په 3 لاینه باندې به کلیک وکړئ. ټیک شو. 3 لاینه نه دي، تاسو به سمپل په 3 لاینه باندې به کلیک وکړئ. ټیک شو. دا هم چې کله کلیک وکړو نو تاسو به دلته ښکاري پیج. تاسو به سمپل په پیج باندې به کلیک وکړئ، د جنډه نشان چې کوم دی. ټیک شو. په دې چې کله کلیک وکړو نو تاسو به دغه رنګ انټرفیس وشي. تاسو به ښکاري کریټ، دا پلس نشان چې کوم دی تاسو به په کریټ باندې کلیک وکړئ. ټیک شو. په دې چې کله کلیک وکړو نو تاسو ته به دغه رنګ انټرفیس وشي. نو تاسو ته به ښکته ښکاري دا بلو کلر چې کوم دی ګیټ سټارټ. نو تاسو به ګیټ سټارټ باندې کلیک وکړئ. ټیک شو. کوم یو باندې ګیټ سټارټ باندې به کلیک وکړئ. ټیک شو. دیم چې کله کلیک وکړو نو دلته وي what do you want to name this page. تاسو خپل پیج ته نوم ورکړئ. ټیک شو. تاسو د خپل پیج نوم ووایئ. ټیک شو. زه به ورکړمه ټیک شو. دغه رنګ نوم به ورکړئ، ښکته به ښکاري نیکسټ، دغه به نیکسټ کوئ. صحیح شو. کله چې نیکسټ کوو نو دلته وایي what category best describe this page. تاسو له سیټیګري غواړئ. ټیک شو. نو تاسو ښکته ښکاري دغه له به یو ورکړئ یا دوه ورکړئ، څه مسله نه کوي. زه به ورکړم پرسونل بلاګ به ورکړم. ټیک شو. پرسونل بلاګ زه به دغه ورکړم. تاسو به ښکته ښکاري نیکسټ، نو دغه به نیکسټ کوئ. صحیح شو. هم چې کله نیکسټ کوو نو نیکسټ کوو دلته وایي do you have a website پاره خان لاله. که ستا ویبسایټ وي نو ویبسایټ ورکړه، او که نه وي نو څه مسله نه کوي. ټیک شو. نو ښکته به تاسو ښکاري I don't have a website. دا به ټیک مارک کوئ او دا به نیکسټ کوئ. صحیح شو. نو دلته وایي add image to this page. تاسو له خپل پروفایل تصویر غواړئ، په دې باندې به کلیک وکړئ. اډ پروفایل پکچر باندې تاسو به خپله ګیرلي راکولاو شي، او دې سره چې کوم پکچر ته غواړئ هغه ورکولی شي، او دغلته هغه نیکسټ کولی شي. صحیح شو. نو خپل پکچر به ورکړئ، او که نه ورکړئ نو څه مسله نه کوي، نو ورم کړو نو بهتره ده. تاسو به ښکته ښکاري ډن په ډن باندې به کلیک وکړئ. ټیک شو. دې چې کله کلیک وکړو نو دلته به تاسو ته ښکاري نیکسټ، دا به نیکسټ کوي. صحیح شو. هم چې کله نیکسټ کوو دلته ښکاري ایډ ایمیج، په ایډ ایمیج باندې به کلیک وکړئ. ټیک شو. نو تاسو به دلته راشئ کریټ ایکشن بټن. دا کریټ ایکشن بټن چې کوم ده دا ستاسو فال بټن ده، دا په دې باندې به کلیک وکړئ، نو ته به تاسو آن کړئ. ټیک شو. هم چې کله دې باندې کلیک وکړو نو دلته به ښکته راشئ پولو. تاسو به پول باندې به کلیک وکړئ، او بره به ښکاري کریټ، نو دغه باندې به کلیک وکړئ. ټیک شو. نو ستاسو بټن چې کوم ته فالو ده هغه آن کړه. ټیک شو. لاړ شئ بیک ته، او ستاسو خپل پیج کتلی شئ څنګه رنګې ستاسو پیج دی. ټیک شو. نو زموږ پیج چې کوم دی هغه کمپلیټ شولو. نو امید لرم چې ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي، او ویډیو ډېره معلوماتي ویډیو وه، او که ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ، او زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، او زموږ د فیسبوک پیج هم فالو کړئ دغه رنګې معلوماتي ویډیوګانو دپاره. نو اوس موږ له راکړئ اجازت د لوی الله په امان.